سو ټولو ته ستاسو خپل چینل کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته په راتګ باندې خوش آمدید. مونږ د نهم کلاس پیپر ورغستی و چې کومه د 2023 پیپر اوس شوی دی. ویډیو لیکچر نمبر 3 ته او شارټ کوېشن نمبر څویم ته رسېدلي یو تقریبا 9 10 11. اوکې دا درې شارټ کوېشن به په دې ویډیو لیکچر کې مونږ چې کومه دی ډسکس کوو. راځو سیده خپل لیکچر اړخ ته. اوکې مونږ سره چې نهم نمبر کوم کوېشن دی دا تاسو ته چې ډیرایو میتھمیټیکل ایکسپریشن فار ینګ ماډولس. د ینګ ماډولس لپاره چې کوم میتھمیټیکل ایکسپریشن دی دا څه کوي دا ډیرایو کوي. ټیک شو. اچھا چې د ینګ ماډولس په باره کې مونږ خبرې کړې وې چې ینګ ماډولس اصل کې داسې شی دا ریشو بټوین سټریس ټو د سټرین ده. لکه څنګه مونږ داسې ویلی شو چې سټریس او سټرین یو بل سره په څه کې دي په ډایرکټ ریلیشن کې ډایرکټ پروپورشنل. یعنې چې سټریس زیاتېږي نو سټرین به هم زیاتېږي. خبره باندې پوه شئ که نه. که سټریس کمیږي نو سټرین به هم څه کېږي دا به کمیږي. ټیک ده. اوس په دې ځای کې که وګورو نو سټریس چې کومه دی که نه سټریس پروپورشنالټي ساین چې ختمو څه به لګو کانسټنټ به لګو. ټیک شو که نه. او سټرین په خپل ځای باندې ټیک شو. دلته وګورئ سټریس از ایکول ټو دلته کانسټنټ چې کومه موږ سره ینګ ماډولس یعنې وای باندې دا ریپرزینټ کېږي او سټرین په خپل ځای باندې دی. اوکې نو دلته که موږ لږ مزید نور دا سمپلیفای کړو ینګ ماډولس په خپل ځای باندې سټریس په خپل ځای باندې او سټرین به چېرته راځي دا به ډیویژن له راځي. خو که بل اړخ ته سوچ وکړو چې سټریس اصل کې وایي 7 نو موږ دا ویلی دي چې سټریس اصل کې برابر د څه دی د فورس پر یونټ ایریا. ټیک شو. او سټرین اصل کې برابر د څه دی ایکسټینشن ډیوایډډ بای اوریجنل لینث. ټیک شو. او دا ویلیوز که موږ دلته پوټ کړو که نه په دې ایکویشن کې موږ داسې کړو دا پوټ کړو دلته نو ینګ ماډولس په خپل ځای سټریس تا سره برابر دی د ایف ډیوایډډ بای ای او سټرین تا سره برابر د ایکسټینشن ډیوایډډ بای اوریجنل لینث. ټیک شو. او دا موږ مزید سمپلیفای کو نو ینګ ماډولس از ایکول ټو ایف ایل ډیوایډډ بای ای ایکس به راشي. خبره باندې پوه شو که نه. نو دا اصل کې د څه دپاره ریلیشن دی دا د ینګ ماډولس دپاره میتھمیټیکل ریلیشن دی. خو که چېرې ستاسو نه د ینګ ماډولس یونټ وغواړي نو یونټ بالکل کومه چې د پریشر یونټ ده یا کومه چې د سټریس یونټ ده بالکل د سیم یونټ دی. ټیک شو. نو ینګ ماډولس از ایکول د فورس یونټ نیوټن ده د لینث یونټ میټر ده بیا د ایریا یونټ میټر سکویر ده او د ایکس چې کوم ډسټنس دی یا ایکسټینشن دی د یونټ هم میټر ده. نو یو میټر د میټر سره کینسل کړه نو نیوټن پر میټر سکویر او نیوټن پر میټر سکویر څه برابر دی د پاسکل برابر دی. نو د ینګ ماډولس یونټ چې کوم نیوټن پر میټر سکویر یا پاسکل چې کومه د پریشر یونټ ده او سیم یونټ چې کومه دی دا د سټریس هم ده. نو دا یو ام سی کیوز دا په خپل ذهن کې خوندي کوي. په دې طریقه باندې تاسو د سټریس سټرین ریلیشن څه کولی شئ دا فایند کولی شئ. اوکې as we come towards question number 10 define evaporation. How area of the exposed surface of liquid affects the rate of evaporation. Evaporation څه ته وایي او که چېرې ایریا د وایډ کېږي که نه ایریا وایډ کېږي مطلب ایریا څومره غټېږي. ټیک شو که نه. د دې د ایواپوریشن سره څه تعلق دی څه اثر پې کېږي په ایواپوریشن باندې نو د دې ذکر تاسو ته سمپل په ساده یو 2-3 لفظونو کې کول دي. اول راځو ایواپوریشن وپېژنو. یارانو یو ایواپوریشن دی ټیک شو او یو بوایلنګ دی. ګوره ایواپوریشن د هغه پروسس دی که نه چې دا په any ټمپریچر باندې کېږي. any ټمپریچر دې لپاره څه سپیسیفیک ټمپریچر نشته any ټمپریچر باندې ایواپوریشن کېږي. خو که بل اړخ ته موږ د بوایلنګ خبره کوو که نه څه خبره کوو د بوایلنګ نو بوایلنګ دپاره فکس 100 ډګري سینټیګریډ ټمپریچر پکار دی چې دا ویپرس فارم ته بدل شي. خبره باندې پوه شئ که نه. لکه د واټر دپاره سپیشلي نو ایواپوریشن په any ټمپریچر باندې کېږي. لکه لیټ سپوز که زه تاسو ته ویم چې تاسو کله خپلې کپړې ووینځئ او دا په ترناب باندې واچوئ نو دا کپړې وچېږي که دا جمع وي که دا اوړی خو دا وچېږي. دې ته تاسو هیټ نه ورکوئ. نو ټمپریچر ایواپوریشن په any ټمپریچر باندې کېږي. دا په 5 ډګري سینټیګریډ باندې کېږي دا په 2 ډګري سینټیګریډ باندې هم کېږي دا په 100 باندې هم کېږي. خبره باندې پوه شئ که نه. بیلو د 100 چې څومره هم دا دي دا
په ان ټمپریچر باندې کیږي دې ته وایي ایواپوریشن. اوس لیټ سپوز که زه تاسو ته وایم چې دا تاسو سره یو خانک دی ټیک شو او دا تاسو سره بل خانک دی دا A نمبر خانک دی او دا B نمبر خانک دی ټیک شو او تاسو سره په دې A نمبر خانه کې چې کومه اوبه در سره دي ټیک شو کنه او په دې B نمبر خانه کې تاسو سره در سره دي دا اوبه در سره دي ټیک شو. اوس کومه اوبه به زر ایواپوریټ کیږي تاسو په نو تاسو به داسې وایئ چې چونکې زه به اول نمبر خپل ذهن کې څه کېږدم ایریا به ږدم ایریا د A خانه چې کومه دا کمه ده ټیک شو کنه چې دا کمه ده نو دلته به ایواپوریشن کیږي خو ډېر د دې بسې ډېر سلو به څه به ډېر سلو به او دلته د B نمبر ایریا چې کومه ده کنه B نمبر ایریا دا چې دا وایډ ده نو دلته چې کومه ایواپوریشن ده بس کېږي دا به زر کېږي ریټ اف ایواپوریشن بس دا به زیاتې دا به زر ایواپوریټ کېږي دا به زر ختمېږي دا به ډېرې په آرام سره ختمېږي. د دې یو بل اگزامپل زه تاسو له در کوم چې لیټ سپوز ما سره دا یو روډ دی څه شی دا یو روډ دی ما سره ټیک شو کنه دا روډ دی ما سره او په دې کې قړمان دي قړمان کوم چې تاسو ډنډان وایي ټیک شو کنه دا ډنډان دي او په دې روډ باندې څه چلو په دې روډ باندې باران وشو باران څه شو باران به وشو ټیک شو کنه اوس باران چې په روډ ایلون کنه خو دې ډنډانو کې چې کوم دی او به ډېر سٹور شوي ټیک شو کنه ډېر څه شوي سٹور شوي دا غشان خیال دی او په دې روډ باندې چې کوم سیمپل دا سرفیس چې کوم لګ لمده شو خبر باندې ورسېدې کنه او اوبه په ډنډانو کې سٹور شوي. اوس اچانک چې کوم په دې باندې لږ باران ودرېد نو چې باران ودرېد تاسو دلته ګورئ د روډ سرفیس بس کې دا به زر وچوي زر به دا وچوي خبر باندې پوه شئ کنه ډېر زر به دا وچیږي خو د ډنډانو کې چې کوم اوبه دي کنه چونکې د ایریا کمه ده نو دا به د دې ریټ اف ایواپوریشن به ډېر سلو کېږي څه به کېږي سلو به کېږي نو ډنډانو دا اوبه په دې ډنډانو کې د څه ټایم دپاره څه کېږي دا به پاتې کېږي او دا به ډېر ټایم اخلي. نو چې کله ایریا زیاتېږي یاد وساتئ یارانو ایریا زیاتېږي نو ریټ اف ایواپوریشن څه کېږي دا به هم زیاتېږي که چېرې ایریا کمیږي نو ایواپوریشن هم څه کېږي دا به کمیږي نو ایریا او د ایواپوریشن دا یو قسم له تاسو ویلی شئ چې دا ډایرکټ ریلیشن کې دي. اوکې اچھا کم ټورډز لاست کوېشن دا څه شی دی چې واټ از مین بای کنویکشن آف هیټ کنویکشن آف هیټ څه ته وایي explain the significance of convectional currents یا convection currents and ventilation لکه مطلب convection of heat څه ته وایي او بیا د دې اهمیت چې کله موږ د ventilation process ډسکس کوو نو د convection اهمیت الته څه دی ټیک ده نو راځو ډسکشن. اوکې سو convection of heat بچه ولنې خبره خدا چې دا د هیټ د ټرانسفر یو څه شی دی یو پروسس دی څه شی دی د هیټ ټرانسفر یو پروسس دی خو په دې کې هیټ ټرانسفر کیږي چې دې کې به د دې لیکوډ مالیکول به په خپل موشن کې نو زه ویلی شم چې ډیو ټو د بلک موشن آف فلویډز. اوس په فلویډز کې دوه خبرې راځي یو چې کومه تاسو سره ګیس هم په دې کې راځي بل تاسو سره لیکویډز هم راځي خبره باندې پوه شئ که نه لیکویډز هم راځي ځکه د دې نه تاسو دا خبره واضحه شوه چې کنویکشن صرف او صرف په ګیس کې کیدی شي او په لیکویډز کې کیدی شي دا په سالډ کې نشي کیدی. لکه د دې مثال زه به داسې واخلم که نه چې لیټ سپوز ما سره چې کومه دا یو جیک دی ټیک شو دا ما سره یو جیک دی یو بل لوښی دی ټیک شو که نه منګی دی ټیک شو او په دې کې څه شی پرتې دي په دې کې اوبه پرتې دي اوبه څه شی پرتې دي اوبه پکې پرتې دي ټیک شو که نه بلکل دا وګورئ دا اوبه دي ټیک شو او زه داسې وکړم چې دې ته اور ولګوم لاندې دلته ورته څه وکړم اور ورته ولګوم داسې ټیک شو که نه اور ورته ولګوم نو چې اور ورته ولګوم نو څه به وشي د کومه چې لاندې کوم لیر تاسو ته د اوبو ښکاري که نه د دې مالیکول به ګرم شي نو ډینسټي به کمه شي چېرته به بره به وخیږي او د کومه چې های ډینسر مالیکول دا به لاندې راکوزیږي ټیک شو نو چې ډینسټي کمیږي بره او چې ډینسټي د چا زیاتې لاندې راکوزیږي ګرمي کې ډینسټي بیا کمیږي او بره رواني نو په دې کې دا یو سایکل چې کومه دی دغه شان کنټینیو چې کومه دا رواني دسې کنټینیو دا رواني. دلته اصل کې چې بلک موشن اف مالیکولز دې ته مونږ ویلی شو دا مونږ سره کومه کرنټ دی دې ته مونږ ویلی شو دا مونږ سره کنویکشن کرنټ دی کنویکشن کرنټ ځکه چې مالیکول پکې سیلفلی موشن کوي باره او چې کوم های ډینسر مالیکول دی لاندې نو دلته دا سایکل مونږ سره
کنټینیو چې کومه دغه شان روان دی او چلیږي نو دې ته ځکه موږ څه وایو کنویکشنل کرنټس ورته ویلی شو. نو په دې کې د هیټ ټرانسفر اصل کې د مالیکول خپل موشن د وجې نه کېږي، مالیکول د هیټ اخلي او مخ په وړاندې باندې ځي. پاتې شوه د وینټیلیشن خبره. نو زه چې لیټ سپوز ما سره چې کومه دا یو کوټنۍ ده، ټیک شو، دا یو کوټنۍ ده. په دې کې همیشه لپاره به تاسو کتلی وي چې په دې کوټنۍ کې چې کوم وینټیلیټرز لګولی کېږي دا وینټیلیټر بالکل په اپر موسټ دا باندې چې کومه دا لګولی کېږي دې ځای کې چې هوا چې کومه دی بهر وځي. لیټ سپوز هم چې دا ما سره دروازه ده، دې څه شی دروازه ده. نو څنګه چل کېږي؟ داسې چل کېږي چې په دې باندې کومه ګرم مالیکول دی که نه ساري کومه یخ مالیکول دی، یخ مالیکول دی دلته داسې دننه کېږي که نه کمرې ته، او کمره کې دا ګرم شي د ډینسټي کمه شي چېرته وخیږي بره وخیږي. نو دلته وینټیلیشن څه کار کوي؟ وینټیلیشن دا مالیکول بهر ته آوټ کوي. څه کوي؟ بهر لکه ګرم مالیکول دلته یو جمګټه کمره ته ګرمولو ته نه درکوي که نه، دا ټول وینټیلیشن څه کوي؟ دا بهر ته آوټ کوي. چې بهر ته آوټ کوي نو بهر ګرم مالیکول څه کېږي؟ دا بهر ته آوټ کېږي او کومه چې پلیزنټ یعنې کول مالیکول دی واپس د دې دروازې په لاره څه کېږي؟ ان کېږي، ډینسټي های کېږي، بره ځي او وینټیلیشن دا بهر وباسي. نو دا سایکل چې کومه دا څه کېږي؟ دا کنټینیو دغه شان ټک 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 دغه شان دا کنټینیو وي. نو وینټیلیشن کې د کنویکشن اهمیت ځکه دی چې په دې کې مالیکول په خپله روان دی، موشن کوي او وینټیلیشن دا مالیکول دیګه کوي بهر ته او بیا کول مالیکول دا واپس څه کېږي؟ دا دننه کېږي د کمرې ته. نو د دې د وجې نه د کمرې چې کوم ماحول دی دا صحیح دا خوشګواري. نو په وینټیلیشن کې د کنویکشن واقع د ډېر اهمیت دی. بالکل پروسس چې کوم په وینټیلیشن کې کېږي دا اصل کې دی کنویکشن. ټیک شو. نو هیله لرم چې دا شارټ کوېشنز به تاسو بالکل کنسپټ به تاسو ګین کړی وي. اوس به تاسو داسې وکړئ چې زموږ د چینل به لایک کړئ، دا به سبسکرایب کړئ او بیل آیکن به ضرور پریس کړئ چې پر روان ټیم کې کوم نیو اپډیټس دي دا تاسو ته به ټایم باندې میلاویږي. انشاءالله د سیکشن سی سره به حاضرېږو د یو نوي په یو نوي ویډیو لیکچر کې. تر هغه ټایم خپل خیال ساتئ. الله په امان.